دا د عمر زوی یو ارمان و الله پورا کړ. دې ته موافقات عمری وای. د عمر زوی دا غیر ډیر داسې قبر دی چې هغه د خلې نه وتلی د رب العالمین په مغه الفاظ باندې به وحی کړی ده. یو اوچت والا شان والا انسانو ده. نو د حجاب او د پردې په باره کې رب العالمین به د آیتونو راولېږل. زه په ځای باندې سورۃ احزاب کې سورۃ نور کې سورۃ نور کې رب العالمین فرمایي وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن. پیغمبر د مؤمنانو زنانو ته ویوه چې خپل بعضی نظرونه ښکته ساتي، د خپلو عورتونو د هغې حفاظت کوي. د عورتونو د هغې حفاظت په دو طریقو دی، د ښکاره کولو نه به هم محفوظ ساتي، د بېځای استعمال نه هم. ولا یبدین زینتهن الا ما ظهر منها، خپل مواضع او زینه د ښایست او د ښکلا دا د نه ښکاره کوي مګر هغه چې د هغې نه مجبورن ښکاره کیږي. دا الا ما ظهر منها په دې کې بیا د مفسرینو د هغې دو تفسیر دي. بعضو تفسیر دا کړی چې د دې نه مراد څه دی، الوجه والکفان، مخ دی او دا دوه لاسونه د مړوند نه پورې دا دي. یو تفسیر پکې دا دی. دویم تفسیر په دې کې هغه دا دی چې د دې نه مراد د زنانه د هغې هغه کپړې دي چې کپړې نه پټېږي. زنانه کپڑے چې دا هم په زینت کې راځي ګوره، ځکه رنگینې کپڑے وي خامخا زینت پکې وي. خو لیکن دا کپټۍ پاسه پې نورې کپڑے چې هغه بخکاري که نورې پیا چې هغه بخکاري دا نه پټېږي. عبدالله ابن عباس زوی تفسیر داسې کوي چې ما زهرا منها د هغې نه مراد دا یوه سترګه ده. چا بې لار ویني یا د هغې هغه ګوتې دي چې په هغې باندې خپل هغه زړوکی څادر ځان پورې رانیولی را دغه دینه مراد دي. نو ټول به پټي مخ په عورت کې راځي وای. عبدالله ابن مسعود عملی طریقه شاګردان را ښودلې وه، څادر یې په سر واچ او ټول مخ یې پټ کړه، سر یوه سترګه ښکاره کړه. مراد ترېنه دا ده ما ظهر منها. دا ښکلی تفسیر ده، راجح دی، ځکه همدا سورۃ نور کې به په تفسیر د واقعه